د ډیرجر بعد د درې ولایتونو د انتخاباتو وروستي نتائج اعلان شید د ټاکنو خپلواک کمیسون وای د بل خرات او پکتیکا ولایتونو د نتایجو په څېړلو بوختي او ډیرجر به اعلان کړي کمیسون وای د انتخاباتي شکایتونو سره په ګډه ناڅ کېد یاد کمیسون مسلوونو ویلي چې د ټولو ولایتونو پر نتایجو کار روان دی او ډیرجر به د پاتې ټولو ولایتونو پایلې وروستي او د ټاکنو خپلواک کمیسون ته وسپاري د ټاکنو خپلواک کمیسون په دا سال کې د ولشرګي د انتخاباتو د پنځه ولایتونو د نتایجو د اعلانولو هڅه کوي موترز نمائندان او ځیني سیاسي ګوندونه د ولشیرګي ټاکنو لغوه کول غوړي نن هم په کابل کې موترز نمائندانو پراخ لاریم کړي وو سلام وخت په خیر شهابور بختيار متخصد پرلمان نوداف پرول دونکو است په دې خبرونه کې د دې بس لپاره سره ملمن دي د ولشیرګي غړی محمد نعیم لالای احمد زه او د وقوهانو د تادی مرستيال عبد الله سبحان مصباح ستړي شهباس خیرغله مصباح په پېل کې تاسو راځم له حقوقي په لاره کې د یو کمیسون د دو دوور کمیسونونو کمشنران او مسولین پدې با تور باندې چې پټاکنو کې دوی په درغلې او په نور نور مسائلو باندې تورندي حتی محکمهي تماريفي کې او مملون خروج لانیږي اوس د دې نتایج ید انتخابات اعلانول کوم حقوقي مشروعیت لري دې رمیرباني بسم الله الرحمن الرحیم تاسو هميچه سب او درنو او درن کو تاسلمونه خال حقوقي اړه خو اغه چې قانون حکم کوي اغه د انتخابات کمیسون به نظارت او اداره کړي د د انتخابات او د دې انتخابات چې هغه شفافه او عادلانه و شي نو عادلانه والی او د شفافیت لپاره اغه کم معیارونه چې په نظر کېول شي دغه قانوني معیارونه دي یعنی په دیمانه دی چې پخې کې د کمشنرانو وظایف پخې کې د دارلنشا وظایف پخې د دغه ټول ا سیستم پر ټولګه نوښته شوې ده اوس کاچیرته د غلړې دی قانون سره په ټکر کې کی رامنځته کیږي په کې شک نشته چې هغه مشروعیت د خپل لاس ورکړي کمی کمشنرانو از لول دی قانون تعدیل دغه څه تغیرات شوه وسره لداه د اساسي قانون سره په ټکر کې دا یو څلورمه ماده کې تعدیل په ټوله کې مننده دی کمشنر عزل هم د قانون سره په ټکر کې یو کار دی یعنی او د دوی د سرونوالي تعریف کول په مستقیمه توګه د هم د قانون سره په ټکر کې کار او د انتخاباتو د قانون سره په ټکر کې کار نو اوس دا یو مسکنه حالت و چې ولسمه شر د په دې ان باندې چې ګویا وضعیت خراب د دې وضعیت خوالي لپاره دا کار وکه خو کومه مشروعیت ترشو په مشروعیت کې مونږ لپاره مهمه دا چې کم تسامیم چني ولکيږي په ټوله کې دا د انتخاباتو د قانون سره په, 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 په مطابقات وشي کچیرته د قانون سره ورخو یعنی کیږي یعنی عدالت سوال اندرازي او شفافیت تر سوال اندرازي شفافیت یو سراکر خده د انتخاباته لپاره بله مصباح په یو سوال ته ده چې کمشنران په دې باندې تورن ولچی ګواکې زین نوماندار نه پیسې اخیستې okay. په بدل کې کامیاب کړی دي یا په هرطريقه چې دوی ورته جوړه کړو اوس کمیسون نیوی کمشنران یا نیوی نوې پلاوی چې راغی دوی نتایجی لانی یوشمیر وکیلانو زی وکیلان کېږي سرټیفیکېټ عمر کې ال تک سارنوالی ځنګړې محکمه هغه تایید سيړي او دا ثابتي کې چې فلاني کمشنر فلاني وکیل نن دومره پیسې تخصفلین نن دومره بیا د وکیلانو د دې انتخاباتو طول حقوقي قانون ما شو تر پوښتنه لاندې دې د تلخ راشي او مرتشي راځي فسات ورکون کای واخستون کې دواړه بیا مجرم دي نو بخښار صاحب د جزا کوډ په 309 بیایي ماده کې د موزم شخصه کړې ده د رشوت په فصل پورې مربوطه ماده ده پدې کې بحث ده کچیر ته د رشوت د جرم په کابل مادي او معنوي مفاد را مې وسه شي مادي معنوي مادي مفاد مصادره او معنوي باطله کیږي نو کچیر ته په دجريان کې د څه ثابت شي چې ځینی وکیلانو د رشوت در جرم پر اساس را مې وسه شي ودی هغه پر تل شک هغه خپل وکالت تعریف له لاس ورکي او باطلېږي نو اوس دا واقعا زغړم یو څو وایم نوې کمشنران چې راغلي دي دوی د حقوقي مديريتی او سیاسي پروسې ته د اوس په کې خل دي دوی وخت تر تیوري دوی په ها په هاوي تر تیوري کډوی زړه تصميم نسي په دې معنی چې شفافيت او ادلانهواله وي سوال دا چې د ریواليتو نتاي بي څنګه براسي کول به وخت کمي سون ته ولي غلو کميسون وي چې ډير جره منغي لانو د دوی جواب په دوی په خپل ور کوي ول د منګ لپاره مهمه شي دا منګ غواړو چې د غرایې چې کارول شوي دا د دوی د فلټر نه د قانون مطابق باندې را مختلا شي او د اعلان کې کچیرته پکه د پداسه حال کې د چموږ نظارت کوو د موږ ټوله نه نظارت کوي نوري مددي ټوله نشي انتخاباته پڅنګ کار کوي یاندا په دې معنی نه چې دوی هرڅه وخت له موږ سره ومنله مشروعیت بدته قانون ورکې یو د قانون لخوا راځي ځینې په کسان په دې اند چې کله چې یو واشفه په دې کې اغیزه کوي زهر واچي واشفه ونیول شي آیا غذا د خړلو ده باسو الحمدلته دا دغه لړۍ ګوري څو حالات دي انتخاباتي تختی او انتخاباتي تخلف او جرائم ټول مشخصه دي او هر انتخاباتي تختی د ابطال سبب نه ګرځي اوس لوې ترنوالی په دې کې ورته مکلفیت هم درته چې هر هغه موارد چې دوی ته متهم شوي دی, دی په باندي یعنی ک اتهام د رشوت وسی نو باطل ده ولیکه اتهام دی او تختیوسی اتهام دی اغه د جزات کوډ د 303 او 23م ماده نه 303 شپک شپدریشه ماده پوری شي کم جرایم په نظر کې نیووسی وی دي که هغه جرایم و سی نو د اتهام مجازات دا اوس بس تاسو وځکره کړه چې هغه جرایم موجود وي نو دلته د ابطال حکم کیږي بیانو د کې شک نشته د ابطال مسله ده لارس ابننمو مندانو په کابل کې لارون کړه موټرې کاروان مایته سورنه اولی دی لاو ده په خوانی کمشنرانو اکسون مول او سم غختنه پم دی باندې چې انتخابات باید باطلی لاند شي او تاسو فکر کوئ چې په انتخاباتو کې جرم شوي نه تختی بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه سلامونه تاسو به اختیار صاحب محترم مصباح صاحب ته تلویزیون کارکونکو لیدونکو ته درارسه د مخې خدای پاک د افغانستان معلوم او نامعلوم شیدنه او شيخ خدایي په افغانستان کې پیدره رسول راولي زه زاداباسته ده کله ژ د اجنډا س با د باندې دي د سر حکومت چې تاسو وګوري په افغانستان کې هميشه مداخله په هر عرصه کې یا هغه خارجان چې دلته اشتون لري راغل دي یا زموږ هم سايګان لري ایا کله تیر ورځ د جمیه د ورځ د پاکستان صدر اعظم د عمران خان خبرته سړی چته وجور وړه یغه په دغه خبره کې غیر عادلانه او داسې کزاوتيو کې وباسي او کېږي داسې حکومت ورا چې د ټولو افغانانو نمایندګي وکي هلاین کې خپل په پاکستان کې د ټولو پای پاکستانیانو نمایندګي وکول چې بولتصام خو به خیر پنجاب حکومت مننه دا خپل شکارم مداخله ده دلته چې موږ ورته وګور دا د نن چې په کابل کې د کاندید صاحبان یا څه سايپانسي راتلسیو دا ژغی پرتکاوی دا پردی باندې نو چې دوی د پارلمان چوکي غواړي بنګره غا عدالت باید په نظر کې ونیول شي دوه مسایل ګور چې ډیر مهم دي یو مسله چې اغه فاول سر کې چې کم اغه پرتشکرو پرغه مسایل زباس نکوم نو زباس پرتې زبای نکوم چې په اغهول سر کې چې سودیش کاندیدان د لیست ساتو استلول تاسو ګوري خپل سرندوالي د امنیتي ملي د یوما وینې استلام کې ا د د د کمشنرانو سه استعمال کی هغه ورته چې پرمور باندې فشار دی د چا د خو د امنیت ملي اخیری د ا ا ا بیدت ادریژ دا خبر ا بیدت ادریژ چې وو سوی خاريجي ملکې پنامه خصه د تشدید لیدي ا بیدي اجمال ا بیدي اجمال ا بیدي یعنو او استعداد ته اجمال ا بیدي ته استعمال ورکی اجمال ا بیدي غورځي ته تشدي چې یعنی دغه پاول سرک چې خلق ویسل ان په دغه انتخابات کې دغه مداخله وي یو دغه نقطې دوه من نقطه تاسو ګوري یوازې د کمشنرانو بلکې هغه ولایتي مسولین خاموش خاله تلدل دا چې دغه وسکه سړی دا وایي چې په دې کې ریشپت په حلسې او پی سي بورګه ولڅوي دغه ریشپت پیخله کده قانون اساسي او ماده دا چې په دغه انتخاباته کې وګرزیدل ولیکوس که دا سړی وای چې جرم جرم نه د ملی مسایل بدنام کول د ملی خیانتي ک پر ملی مسایلو باندې څوک سترګي پټي یا مسولي لکه زموش پر ډیر مهمو ملی مسایلو باندې سترګي پټي څوک هغه کې ډورن و د تذکيره مثلا ک چې ټګر لکه عدالت پر بیت الله بار عزت ادا ادم کړی دا چې عجمال عبیدی یو شمل نومانده ته په زنګ و چې په لیست کې نه ته په لیست کې د نومانده څخې پیسې ویلاخستی دي دا سې د په بدبختانه په دغه انتخاباته کې په زرخاو انسانان کاندیدو خطبصه و نه حلويشت یا 200 نفر لا رفیدا کی تاسو ګوري د حکومت یو بخش مداخله کوله ټول حکومت په بدنامو پکه به شنو کې یو بخش درتي سره شریکانو دی په هیڅ سره له ټوله پروسه بدنامی کا ټوله انتخابات کمشنر هم بدنامو ده په ولایتو کې مداخله اته د کاندید سجولي بیا راز راز بیا در خپل په هر کې درې صاحب جمهور پر شاو خو باندې خپل خدای غذر مليت امنیت ملي د مویمه ادارې نو څه دی لازم کې وي دا ور راول دمره ول اته دونه تخنیکی جرم په دې انتخابات کې سوې دي چې د دغه زړو کمشنرانو د د لری کېدلو تبه 2 ورځي پاتوي لا په دغه مسائل په لاسونه په صدوقانو کې کېدل دوی بوس پر کوم شوبان دي پر کوم لیستونه په فیصله وکړي نو دغه کمشنرانو په د کمیسونو په مشرانو کې تقریبا فکر کومه ته دي چې شپږ کسان د معترضو کاندیدانو لړل سی خو دوی خپل هغه ټلیفون اښتدي چې دوی خپل د انتخاباتو د لغوکیدو غوښتنه کوله اوس د کمیسونو د وایار مرستال لزې موږ ډیر ژر نتایجی لاندو وستو یا خبر یا سي کولې کنه وزم موقف لپاره ارسنه تیر دي د شهدي اکچيري حکومت پدې ځي کې اکیلانه ګام پورته کي نور و ستاند بدبختي سره مخامخې غدا چې وځه ولسی جرګې انتخاباته تکلو به ډک وسول د ریاستي جمهوریت انتخابات دوی یو تاریخ باندې موږ انتخابات کو د بیومټریک پر سیستم باندې به با کیږي دا چې په سپتنام په بیومټریک باندې کیږي هر خبر خبرې خو پر دغه تاریخ باندې پر بل تاریخ هم نس کولای د بلې خاصه ک موږ ورته وګورو دغه مسله ټول د سر پیچلې د لکه جال د کمشنرانو چې وس دي چې کوم خدیدان دوی خو خپل باس کړي د خبرې د ایفتال دا کړي چې د انتخاباته من ولواد نه دی اغه مرجیه اغه ادارې چې کومه کوویننده دي فشار باندې چې فشار ور دي په اړه مسله کې مداخله کی تاسو ګورید انتخاباته په مسله کې د امریکا سپیر چې کوم ټویټ وکي د دې سره دا سیستم دوی په شریده چې بس د پارلمان د دې ابتتا چې جرې سلسله لکی مخبل رئیس جمهوریت مشوره دا په وخت کې مو وسمه ده که شفاف انتخابات کې اکاو اقدار تر روسی خوپه درې میشن په پنځمیاشتې دغه مسایل نشته چړلې د ابطال مسالې در ټولو مهمه ده د بل خاصه کوم ځورتو وګورو د ریاست جمهوری انتخابات بيخي سلنه سیاسي مخالفین निजामي مخالفین او خپل کومکوننده د امریکایي الات هغه خپل د ټول لاسرور کړی دي چې د حکومت تاسو ګوري د امنیت شورا سلاکار چې کوم دغه و کې پر خلک ساتنه او عدالت زبر سره دا خبرنه چریکې دلته پر دې باندې یا تد تر ټام په پوره د خبرو ورشه د مجلسونو پر جوړولو یعنی مملکې د مملکاتو چاته په خیرات کې ورکړي کدی دې مملکاتو په خرابې کې شکل دی د زړه حکومت او د نوي حکومت افراد او اشخاص معلومدار دي هغه په شکل دی او کدی دې حکومت په ناکامي کېدو کې تاسو ګورئ د ډېورل مسله خپل هغه خلک شه د حکومت څه یا په شواخصول یا د استعفا پر وړاندې استعفا چې استعفا وکړي دا ټولي مسلسل زبر واخه د انتخاب او جله بدا چې موضوع نه لاند شو چې د عمران خان او د زیني چارواک خبرې یو ده د زیني چارواک موږ ډیر ژر په حکومت راځي په افغانستان کې عمران خان هم دغه دغه درته هم دغه اکم بلک چې جوړسوي دي د پاکستانيانو دروسانو او د ایرانیانو او ځینی پاکستاني طلبا طرف سیاستون ځینی ایراني طرف سیاستون ځینی روسي طرف سیاستون د افغانان کیه اوګه ده یا کیده ده دا اوس ټول مسایل چې موږ ګورو اكيد ده بیان تللی ده د اوګه دا غیر مننه کولای شي بلنده د معاملات ان شاء الله به تګرځو تلنده د می روسه باسته دوام ورکوم بیا هم ستلمشه مصیبه په انتخاباتو کې چې کې چې ته خبره د تختی یعنی په ټول انتخاباتو کې تخته کیږي اما په دې انتخاباتو کې کله چې د نتایجو په ټول نتایجو ویل شي د نتایجو پنیمایي کمیجنرانه ځل کیږي وته محکمهي تعریف کیږي ومنول خروج اعلان کیږي دا په خپل یعنی حکومت دانه ثابتې چې په انتخاباتو کې جرمی مسائل تر سره شي نو بیا نور کمیجنرانه معرفي کیږي اوس څنګه کمیجنرانه د غښتنه کې چې د پات نتایجو وی اعلان کی نو کله چې جرم شو دی د جرم د بارسین مخ کې څنګه د نتایجو اعلان دي شي څنګه او مشروع پلمن راسته کیږي خ دغه یو محمد د منګ د پاره په وکیټ چې راوړو زکه منګ ګوري دغه تیر کمشنران دغه تیر کمیسونونه د یو تقنینی فرمان په ترڅ کې راมายستل شو ول لهغه مخکې د ملی وحدت حکومت شدی امزا سره اول اصل شرط دی دوي اصلاحات راوړي په اصلاحاتو کې یو بل تصرف چل کې ول نه غختل چې اصلاحاتو کې څلور کال درې کال شاوخی ولسم غلبه بس دوی خپل برنامه د سره چې اګه کومشنر راولي کومشنر راولي خا هغه موک د دی د لپاره په پا غ غیر حقوقي حاظومنل چې بیرته به قانونیت خاتورزي اوس چې بیا په دسی او حساسه مقټه کې دوی تصميمونه و ولسمشر داسې تصميمونه چي اول خو داساسي دا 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 او دا دا قانون له حقوقي لحاظ نه د سیستم سمندزه کې د اساسي قانوني اصول نه هم ماده سره په ټکر کې بي احزاب دخيل کول مدني ټولنې دخيل کړه په دې لړۍ کې هغه نوماندان چتور اوسه پوری نوماندان نه دي په شمولونه له سمشر احتمالي نه دي یعنی په دې مانا چې د احتمالي نوماند په حقوقي لحاظ نشته دي انتخاباتو د قانون د څلورم ماده نه هم فقره کې د کاندید لپاره تعریف راغلی اغه تعریف دا دا چې باید د نهایي لیست نه ووز نو دوی نه دی وتل کې <تصفح> دغه څه دوی خپل جال کړی تذکیرو کې تحصیلې اس نه دوی د مجرمو لپاره باندې تمشته دا تور پېښه دا تور پېښه چې دوی د ډېر د شهانو کې دا څرستا اوس خبره دا دا چې نو کچیرته دوی هرڅه کوي د وخته له غیر قانوني ولا دغه نه کوم چې رانچ راغلي دوی کچیرته د اغه تصمیم چې د رشوت له جره پور استرمنسته شي یا خود باطل موضوع متره او که نور هم شفافیت په نظر کې نني ولکيږي د قانون سره په تکر کې کار کوي د دې ولس لپاره د قبولیدو ورمله یو بل مسله په وقو کې لاس کې چې ته کمی څون چې و اس نني مرستال وایي چې ډیر ژور دری ولایتونو د نارنګ پاتي نور باندې کار روان دی لانا وي که چې ته نتایجی لاندې د سیمه مولي غونې تغیرات فکر راغلي وي په خواني کې مشترا پهل بره نه خلی زکه پرات په دې باندې خلی چې مسله نو هغه د 15 ولایتونو مسله مش نه نمونې خروار شو ګوري له سياسي له غزنه به بارات وو اخلي خو حقوق د لړۍ واځي کړي دا و سغا تیر کمشنران تر تحقیق لاندې دي تر لاندې او د اجرات جزایی قانون 293 ماده کې او بحث دا راغلی چې تحقیق د جرا... جنايي او د جنایت جرم لپاره یو حتمي موضوع ده او په دغې جریان د تحقیق کې کثیر اسناد پیدا نشي نو له سارن ولی هردا یو شبل چې حکومت یو ډول مداخله یا د پلان خي, خي, خي. نن هم په خبرونو کې داسیاستناد لاس راغلی تر یو څو دوسي چې جرمی مسایل رې په انتخاباته کې ډېر لړشي وي دي اما د کمشنرانو اڑون یو دوسه تر سنه د څېړل شي دوی ولیاول دا دوسې نه څېړي چې معلوم شي چې جرمي مسایل ډیر وي نو د هस्पिटल مسله کیږي یعنی دوی دا داس معلومي چې دوی دا پرې خره چې نتایجی اعلانږي به پروسه د جرمي مسایل کثبته شي به غوጺ دوی دا موږ هر وخت د دغه گیم چې بازی کوي دغه کومه بازی د حکومت لخوا نه کیږي کله عام خلک پی پوه نشي خو موږ پی پیږو ځکه د قانون نشي لګ هم پوخه ها که کی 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 دي هارڅو کی کی مونږ زکه په پیغو چې قانون په ساده الفاظو لیکل شو د خپل لړې کې نووس ډیره مهمه مساله د لویس ارنوالی لپاره ده هرچې ما په خپل لویس ارنوال سره هم ولیدل پاندې حق لبانده او ویل چې دا موضوع په حقوقي لحاظ مخته دي ډیره مهمه مساله ده چې دغه کسانو باندې تور لګېدلای د کمشنرانو پرتل دي چې لویس ارنوال دې دوی دا تور لري نه کی دبل دا کډغ نور کمشنران غونډه لکه لک نورستانه او د نور کسانچول هغه نور کمشنران ګوري د ولسمشره په مقابل کې تور اوسه تورندي او هغه د راخر د عمر تورن بوسي او فکر کوي چې دا تور په خپل ولسمشره په دی لګولای چې په نیمایي د لارې کې دوی یې ځل کړي دي ولسمشره د دې ترڅنګ چې خلکو تورن کړي اسناد خلکو سره شته بیل بیل برخه ده کنه اوس ولسمشره په نیمایي لارې کې دوی مکه نتیجې ته ګورو ګرای د منګل لپاره مهم چي دا د یوي خونه ملي حاکمیت اراده ده وس نیم کلاپاتش ولا باندې پروسا کی لبل خوانه دی د دولت دی یو رکن موزوده مونږ دا وس دیموکراتي تعریف له لاس ور کړی دی یو رکن ملبانس تلل دی اوس مونږ پرلمان نه لرو دیکتاتوري نظام ده دا وس دا یو زمینی دیکتاتوري نظام ده ځکه مونږ یو اصلي رکن چې چې دولت رامنځته کړي د وګړو قوه نه شوه مهمه نو کوم حکومت باید سکه کی چې ته قانون تر په خو لاند کې دی د دې لپاره چې دولت رکن تکمیل کی یو ډول بنټایجی لاندې پرلمان وښتا کړی نو نو ګوري دا چې حکومت څوک یې یعنې دا کړنه مې روانه حکومت دی مانا چې د قانون خلاف عمل دی ممکن دی حکومت نیت سم وسی خو مونږه نقض قانون بولو او هر مصلحت مونږه خراب کړي او هم دغه مصلحت او دغه مسکنه حالت دا د مونږ د 8 ستونځلرو ولاسمه شه د انده غاصي قانون په اساس راغلي دا او اساسي قانون ورته یو ستانډرد ده چې د انده پطبق باندې کارو کی اوس چې نخځي په هر مورید کې نخځي منګل لپاره د قبل دو وړنه ده دا تیره منه کوم سپاسیب کورولان لاله سپک چې په پدي شکل باندې روان وي مخکې مونږ یو مثال ورکه چې کاشفه دي چې زه راچی نو واشفس باندې کی ګنوغه ډوډی چې پخا کړی ده هغه د خوړلو ده خو ته پانار سړیو چې خوړل نه ده نو څنګه کېتی شي چې کمشنران محکمهي تعریفي شي او دوسیه چې روانه دی وی چې دوی جرم کړي امانتاي د انتخاباته اعلان شو وکیلاندي معرفي شي صادقانه په دابا سړی ارداش <تصفح> رواخي ز په د نوکته نوکته به یی بس ته پر رکو غواړم چې څومره سل داسې په شمیره سره یاځک دغه جمهور دا پردا په کار دا یا د خپل په خوښه باندې کاندیدان دي چې معلوم کید ولسی جرګه هغه دی راولې در د غلات هغه شدي چې ار څوک راولې یعنی انتساب دي ولې د سفارتوت نور نور پرېږدي د سفارتو او د اپیسو دغه دی راولې چې څوک چې پر خپل وکالت باندې پیسي ورکی کمشنر چې پیسي ځنه اخې دي نو هغه خودغه د ولسی جرګه باندې ودی نکتو نیوکی وې ولې خلک دي دغه او چې په ساته واره مساله پر ولسی جرګه راوستله یعنی د کرشټا او د ولسی جرګه د وکلا نوم خلک په تکلیف و رئس جمهور ته دغه پيڅلا پکره سو مسایل دي باید وګور چې په ديكي په سنجیده تاسو مهمه نیولسي رئیس جمهور تاسو وګوري د کمشنرانو څخه وکړا آزادو ته ورکړ په دوی غوښتل چې خپل ځان پخسبنکي ریجمور خو یو شخصي څفرشته خو نه ده د دسر همیشا په څنکی د منطقي استخبارات او زینېولي وزيناولي... چې دغه مملکاتي داسې د بدنامي سره مخامخ کی د بلیکواتر مسله راپورته سوله د ډورن مسله راپورته سوله د طالبانو د پاکستان د لاسکشل د پدې نامه چې د داعش د دا امریکا پروژای بولل په غوخه خپل اغه خلقو چې د دا... طالباني راورسل د دا داعش دا مخنیوي د دا پاره ایرانیانو پروسانو باندې هغه طالباني پر خرچ كل... کړ چې د داعش مخنیوي په کې دا د ابریکاینو دی هغه خلکو خپل <سؤال> دغه ساغه کډه دوم دی چې خپل اتمر چې دا لوبي ورته جوړه کیا د پسان کې نور خلکو دغه شان کوش کاری غو څوم مسائل دي چې د مليګټو د لپاره باید شخصي ګټو په باید څوک پروا ونه لري ز ز ما وکالتنه دی په کار ز ما عدالت په کار دی په دې مملکت کې کوزارت سره کو غوس ما د اشرف غنی یا د رکتس اشرف غنی او د ډاکټر عبد الله د حکومت د غزنې غم نه راغله نظام یې خې د بینه تللی دی د یواز د ایران خل خبرینه د ځینی د منطقې د استخبارات سره جوړ سیاسي نو درخه څنګه رنگ رنگ خبره وزه څو مسایل دی په ښکارا وایسي د امریکا حکومت په سولر کې د دې د پاره د اخیلو سولې چې پاکستانیانو د احمدکو د حکومت سره جوړ د پاره نن چې د امنیت شورا در مشاور د خپل خبر راوځي الته مجلس پر جوړیږي لکه دې چې خیانت کړي د افغانستان د خلکو حق دی رسونه د سولي خبري باید د حکومت سره ووسی در حکومت تر چتر لاند ووسی چې د ارچا سره کیږي زما به او د مشورې په شکل باندې رجبر تام یا ابطال یا د خپل خوشي وکیلانو راول د یو رجی دپارچي دغه پارلمان ابتتاقه خدایو کې وسات پکې نه شي چې د ملت جګ راپورته کی د یوازې افغانستان د ډاکټر صاحب اشرف غنی د زموږ د ټول سره شریک وي ارغه ملی مسایل چې موږ د نظام او د حکومت تر فداریک او په کومه مسله کې خیانت پکې وي نکه تم پرکو نیوکو پرکو ا مشکلو جنجالو مر سره جوړو یعنی په څو مسایل دي چې بلی مسایل دي پارلمان چې دلورو چې مصباح صاحب یعنی پټولا کې وخت پوره دلاله ما ما چمتغه لاره د شتاسو په شته وایي چې مصباح اشاره ورته وکړه چې پارلمان چې نه دی دکټاتوري نظام دی پارلمان باید ابتتاسي باید وکيلان کوي ورس کې نه کوي باید انتخابات باید تلشي باید امریکا افریقا مجبور پدې باندې چې د افغانانو په لاس کې سولې وایي هغه څوک چې د متکی د سپارښتنه جوړه کړې ده غوړی نظام د مشكلات سره مخامخ کې اشرف غني کې د ناداقي نر دی ودرې اګه څوک سپه خیانت باندې تورن دي ځنونه کاجت کړی دی وای دا کوملی خیانت سم نه دی کور ودان مزباس احساسونه مننه چې به دې باسګ مګرنه کور مدان تاسو بدون کوم مننه نکوم چې ملتيام کړه تربیه خو ته پام